Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. په نننۍ ویډیو کې به موږ زده کوو چې موږ به په پاکستان کې د شارټ ویډیوز والا آپشن په خپل چینل کې څنګه انیبل کوو او په خپل چینل کې به څنګه هغه موږ آپشن راولو چې موږ کریئټ ا شارټ وهو او هلته نه شارټ ویډیو اپلوډ کوو. څنګه چې تاسو له پته ده د ټک ټاک په مقابله کې یوټیوب والا شارټ ویډیو والا آپشن انیبل کړی دی او هغه په پاکستان کې نه انیبل کیږي او په نور کنټریز کې انیبل شوی دی. دی ویډیو کې به زه تاسو لخیم چې دا آپشن به تاسو خپل چینل کې څنګه انیبل کوئ. ویډیو د ځان سره لایک کړئ او که چېرې تاسو زموږ په چینل باندې نوي راغلي یې نو زموږ چینل د ځان سره سبسکرایب کړئ او ورسره د نوټیفیکیشن بیل آیکن هم آن کړئ چې هر قسمه داسې نوې ویډیو راشي او تاسو ته نوټیفیکیشن ضرور رسي. زه به لاړ شم دلته کې به خپل یوټیوب چینل اوفن کړم او لاړ به شم پروفایل لا. کریئټ ا شارټ ویډیو نه علاوه ما شارټ ویډیوز اپلوډ کړې وې. څنګه طریقې سره دا شارټ ویډیوز اپلوډ کیږي چې انیبل شوی نه شارټ ویډیو والا آپشن او تاسو ویډیوز اپلوډ کړئ شارټ ویډیو نو په دې باندې نیکسټ ویډیو را روانه ده ضرورې وګورئ. زه به لاړ شم په پلس نشان به کلیک کړم. تاسو له وزو هم دې کې ما سره د کریئټ ا شارټ ویډیو والا آپشن نشته دی نو دا به موږ په خپل موبایل کې نن انیبل کوو. په دې ویډیو کې ویډیو د ځان سره لایک کړئ او ویډیو پورا وګورئ چې تاسو به څنګه طریقې سره شارټ ویډیو والا آپشن خپل چینل کې انیبل کوئ. دلته نه به موږ سمپل بیک لاړ شو او دلته موږ سره وی پی این ماسټر پروکسی یو اپلیکیشن دی. هغه اپلیکیشن لینک په ډسکرپشن کې موجود دی. هلته نه به تاسو دا ډاونلوډ کړئ او په خپل موبایل کې به انسټال کړئ. دلته کې موږ د انډیا په کنټری باندې دا کنیکټ کو لاړ بشي او دلته کې تاسو لاندې ښکاري انډیا. په دې انډیا باندې به تاسو دلته کې دا کنیکټ کوئ. څنګه چې دا تاسو سره کنیکټ شي چیرې دا تاسو ډسکنیکټ کوئ نو تاسو دلته کې یو آپشن درکئ ټیپ ټو سټاپ. نو پس ټیپ ټو سټاپ چې تاسو کلیک کړئ دا به تاسو سره ډسکنیکټ شي. سمپل به زه بیک لاړ شم او دلته کې به زه د خپل یوټیوب چینل اوپن کړم. تاسو ته به زه هم دلته کې ما سره شارټ ویډیوز والا آپشن انیبل شو. تاسو له شارټ ویډیوز دلته کې ښکاري په پلس نشان باندې به کلیک کړم. تاسو له دلته کې ښکاري دویم نمبر آپشن کریئټ ا شارټ. کریئټ ا شارټ ویډیوز ما سره آپشن انیبل شو. تاسو دلته کې ریکارډ کولی شئ ویډیو. هغه سره دلته کې ټایم سیټ کولی شئ دا غي سپیډ سیټ کولی شئ او هغه سره تاسو دلته کې بیک گراوند میوزیک هم اډ کولی شئ او که چیرې تاسو یو شارټ ویډیو تیار کړی نو تاسو دلته نه اپلوډ کولی هم شئ. دی طریقې سره تاسو خپل یوټیوب چینل لپاره کریئټ ا شارټ والا آپشن انیبل کولی شئ. که چیرې تاسو کریئټ ا شارټ والا آپشن په خپل چینل کې انیبل کوئ نو دی طریقې سره تاسو خو په اسانه په خپل چینل کې دا آپشن انیبل کولی شئ. ان شاء الله ملاوي ګو په نیکسټ ویډیو کې. که چیرې تاسو ته زموږ دا ویډیو خوښه شوې وي نو د نورو ملګرو سره ضرور شیر کړئ او په دعا کې مو یاد ساتئ. د لوی الله په امان.